سلامونه او نیکی هیله دوستانو، هیله لرم چې روغ او جوړ به اوسئ. اسرار کمال ستاسو په چوپړ کې یم له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. په دغه ویډیو کې درته ښایم چې څنګه کولی شو خپل فېسبوک پروفایل لا کړو. کله چې موږ خپل پروفایل لا کوو نو بیا هر هغه څوک چې له موږ سره فرینډ نه دي هغوی نشي کولی چې زموږ پوسټونه وګوري، زموږ پوسټونو ته کمنټونه پرېږدي یا لایک ورکړي او یا هغه معلومات چې موږ پبلیک کړي دي هغه وګوري او یا زموږ د ملګرو لیست وګوري. برعکس هغه کسان چې له موږ سره فرینډ دي هغوی بیا دغه ټول کارونه کولی شي، هم مو پوسټونه کتلی شي، هم مو د ملګرو لیست کتلی شي او هم مو هغه معلومات کتلی شي چې موږ پبلیک کړي دي. په عادي فېسبوک کې پروفایل لاک کار نه کوي، نو دې لپاره باید تاسو فېسبوک لایټ ولرئ. ما ډاونلوډ کړی ده، نو ورځو د ویډیو په لور او تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شو فېسبوک پروفایل لاک کړو. فېسبوک لایټ ته ورننوځو، په پاسني ځای کې په دریو مستقیمو خطونو باندې کلیک کوو. دلته لاندې راځو، لانګویج ته باید ژبه مو بدله کړئ. لاندې راځو، دغه ژبه چې وینئ باید همدغه ژبه انتخاب کړئ، وروسته کولی شئ فېسبوک مو لایک کړئ. نه پوهېږم چې د کوم هېواد ده، مګر موږ یې انتخابوو. ژبه مو بدله شوه. اوس راځو خپل پروفایل ته. دلته کلیک کوو. په دې دریو نقطو باندې کلیک کوو. دلته بیا لاندې په پنځمې تکمې باندې بټنې باندې کلیک کوو. مطلب یې دا دی چې پروفایل مو لاک کړئ. زمونږ پروفایل اوس مهال لاک شو. ورځو، پروفایل مو لاک شو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو کمنټونه راته پرېږدئ او لایک یې کړئ، او که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو درسره سبسکرایب